كيلو احترامات وراندي كوم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. الله مخاد آباد او خوشاله ساته. ډیره ډیره مننه چې زم راو غختمه او زستاسو ډیر شکر گزار یم. جان حبیب صاحب، نن زموږ موضوع دا سیدا استاوز طرف یو ویډیو راغلی دا پاغي کې غوند ډیر تاسو ستایل دی، بیا ذکر کې مخاوري سره تعلق لرم را تعالی ساغه پکې تاسو ستایل دی، نو څه داسې ثبوت ستاسو سره شته د الیب خان په حواله باندې چې هغې د دې تور سري سره دې حواله تاسو څه وایي؟ داسې شی دی. ستاسو نوم څه دی؟ فضل وهاب سواتی. فضل وهاب سواتی صاحب، زه تا په یو خبره پوه کوم، ته د تالاش سره تعلق ساتي او زه د معیارو سره تعلق ساتم. زما معیار جندل، رباط او بارون او منجیدا زما ځای دی. زه یو پیور او اصل دی روجه یم، نسل نه زه مایګریټ نه یم. یو نمبر ټولو خبرو ته اول ښه غوږونه کېدی. زه ټول عمر د پښتون لپاره جنګېدلی یم او جنګېږم به، او جنګېدلی یم او جنګېږم به تر اخره ورځه پورې. یو نمبر. دویم نمبر دا چې دیر په خاوره باندې هر وخت کې ما ننګ کړی دی، اوس هم کوم او بیا به هم کوم. دې کې اوس د الف خان څه کسان دي او څه پکې د سرو نوم یې دی روغانی، څه نوم دی؟ جمیل روغانی صاحب. جمیل روغانی صاحب، تاسو ته صاحب وایي، ځکه زه تاسو ته وایم چې دغه شیزونه چې کوم دي د هغې لږ پوره پس منظر وګورئ. بیا که تاسو ته زه داسې او تاسو یو سوال ډېر خراب وکړو چې یاره جان حبیب صاحب، تا سره داسې څه ثبوت شته چې دې ښځې سره دې څه زیاتې کړی؟ یاره دا څه ما ته عجیبه غوندې ځکه ښکاري چې تر نن ورځه پورې زما خیال دی اوسه پورې چا دا ثبوت پیدا نه کو، نه چا ته کیمره چا نیولې وه چې څه کول. د سړي اغزي کې پته لګي چې کوم وخت کې تا ته یو ځل وویلې شي، په دې باندې جمیل روغانی په خپله، زه په خپله ذاتي او ټولو پښتنو د روجو په یو دی روجی ښځه باندې اعتراض کړی و چې کمی ښځې نمبر دې ورکړلو او ویل دا د جندول ده او د پلانکي کلی ده او دې له امداد ورکوي. هغه جینۍ وکتلی شوه او د ثمر باغ پمپې هغه راغله، زګونو ته لاړه، چا ویل ما ول ده او چا نه، چې ما پې زور واچولو د هغې ښځې اډونه سر معلوم شو تر نن ورځه پورې او نیخ پې معلومې شوې. بدنام څوک شو؟ ډیر بدنام شو. دویمه ښځه بیا راله، دا ګورې تاسو لاندې باندې کیسونه خیم، دا نه چې دې کې څه وقفه راغلی ده او کلونه پکې تیر شوي دي. دویمه ښځه بیا راله او هغې وویلې زه د دیر یمه او د برول یمه او د برول بانډۍ د پلانکي کلي یمه، نوم یې واغېستو باقاعده. تاسو پښتانه دیروجي زم دیروجه یمه. هر سړي ته یو طرف ته تګ نه دی په کار چې الف خان څه خدای نه دی او نه زما پلار دی او نه هغه سره زما څه پوله پټۍ شریک دی، نه هغه سره زما یو ځل مخامختیا شوې ده چې کوم وخت کې زه ورغلی یم او په کوړې ورغلی یم. او تاسو ټولو لیدل دي چې ما ورسره جینۍ نیول ده، ښځه مې ورسره نیول ده. اوس دا ثبوت بیل دی چې زه به ځم او هغه به لغړ ناست یو، د هغه به زه دا وباسم. ما سره ستاسو ټولو ملګرتیا په کار وه چې که په بله ضلع کې څوک ودرېږي که نه ودرېږي، کم از کم دیروجۍ ښځه دې دا نه راولي. دا دې ته ویلې شوي، شل ځله ویلې شوي دي. دې جمیل روغانی په خپله په هغه باندې اکشن اخیسته، کوم وخت چې ما اوچت کو نو دیم پې واغش. دې جمیل روغانی سره ما بل ورځ خبرې وکړې، نو دې ویلې هغه مسله مونږ حل کړه، د هغې ما ته وضاحت وکړلو. دې خبرې ته خپ په کلار سره غوږونه کېدی. یو سړی چې ماروچی چې هغه د پړي نم یریږي، که دې کې غیرت وې دی الف خان کې او دې کې پښتو وې، نو دا پیسې خو خلک ګټي، خو د عزت د پاره یې ګټي. په کار دا وا چې یاره ما ته د دې خاورې نه شر جوړېږي، دا خاوره ما بې عزته کوي، دا خاوره ما شرمي، لہذا دې خاورې طرف ته زما ډوک تګ نه دی په کار، پیسې مې اډو په کار دی، داسې قصص زه پرېږدمه نه. دې ته ما لایف کې ویلو که تا دیر ښځه راشي تا هغه له کرایه ورکه ووتو په دیر کې ډېر تنظیمونه دي، لاړه شه هغلته، زه پې شرمېږم، زما لایف وګورئ. نن نه درې میاشتې څلور میاشتې مخکې زما لایف دی، که وایه زه به درته وچلوم. دا ما ویلو هغه نه پسته دې بیا یو حرکت وکړو د دیر والا سره، آغم تاسو وکتا. په کار خدا وا چې تاسو ټولو ویلې وې چې یار دا ته سکه لګي الف خانه، تا ته زه به مرم د غوچې، ته بیا وې غوچې، زه به مرم د غوچې. بیا
دسې سړی چې زما ذاتی دشمن وې، زما پوله و سره پټی و سره شریک وې، زما پې خور واده وې، ما باندې خور واده وې، زما و سره رشته وې، زما رشته خو د غریب او د یتیم ما ته آفر شوی دی. تاسو د دې نه اندازه نه لګوئ، یو دوه درې څلور پنځه شپږ کسان یې، اووه کسان یې ما سره، تاسو د دې نه اندازه نه لګوئ چې هغه څومره چیپ خبره په ما وکړله چې جان حبیب ما نه پنځلس زره روپۍ میاشت غوښته. زه د اوولس زره روپو خو زه سګرټ څکم، نو زه اوولس زره سګرټو دپاره دی، او داسې دا ثبوت دې پیدا کړي چې دې نه ما سره د دې نه مخکې ما دې سره خبرې هم کړي، یو کیس باندې ما دې سره خبرې کړې وې، په هغه باندې ما باندې پرچه کټ کړله، ما یوولس ورځې جیل تیر کړلو، حوالات مې تیر کړلو، دې لکه روپۍ ولګولې. یو منټ راځم دلته راځم، تاسو دا شی پرسنل ته اړوئ، تاسو دا شی وایئ چې یار دا د جان حبیب او د الف خان مسله ده، دا تاسو ما مخکې ویلو چې دا د جان حبیب نه ده، دا مسله د الف خان او د پښتون او د جان حبیب تر منځ ده، او مونږ دا نادر خان سواتی او دا نور چې د افغانستان خلاف مونږ لګیا یو خبرې به هم کولې، نو مطلب دی چې نادر خان خپله ذات د خاورې صاحب چې لګیا دی، د دې مقصد دی چې د دې ذاتي افغانستان سره دښمني ده. زه په خپله دیروجه یم، زه دیروجي سپکوالی نه غواړم، دا منت زاري مې کړه دې هلک واوره. یو منټ زما خبرې تاسو پوره واورئ، بیا چې تاسو سوال کوئ هغه جواب به زه درته درکړم. هغه ویډیو راکرا تا چې دې سړي ته دې د دیر نه راغی او دې روغانی صاحب سره کېناستو، دې د ټي ایم او سره کېناستو، د نواب صاحب بنگلې وخوله، د دیرې غټې غټې شملې وخولې، نو بیا خو دې ته کم از کم دا نه وه په کار چې دې د دیروځۍ راتلی په کار دا وه چې دې ورته ویل خورې ځا دې دې تاسو خبرې واورئ، دې دا خبرې تاسو واورئ چې هغه ښځه ورته څه وایي، وایي په دیر کې څوک نشته چې زما مدد وکړي، هغه چې هغه سپي روټۍ نه ورکوي دا ښځه ورته وایي. ته اوس خیم او شته شته دې ته اوروم ویډیو باسه شته دي ویډیو شته در سره دا نو چې تاسو سره شته دا ښځه د دیر بې غیرتوب د دیر دلتوب یادې دا په خپله سهار ځي او دیر صفت کوي، او هغه ښځه دی بیا لایف راولي او په لایف باندې دی دیر تنظی، او بیا وایي نه هغه د ډېر تنظیمونه تنظیم ته ولېږه که نه، دا بایجان شته، الیا سهار شته، داسې نور دي. داسې دا داسې دا ورور مې چې د هغې سره زما خبرې هم شوې دي، سبا به زه د هغې خوا له ورم شم، د هغې هغه ویډیو به هم تاسو واورئ. خو تاسو چې دومره په دیر باندې خفه کېږئ او دومره د دیر سره تاسو مینه لرئ، دغه زنانه ویډیو ده ته ویمه، کومه زنانه چې تاسو یادوئ چې هغه د دیر سپکاوی کړی، ویډیو ما سره راسره ده، تاسو چې کومه یادوئ د الیب خان هغه ما سره راسره ده. خو تاسو پکې ویلي چې په چهار تاریخ په مونږ دا ویډیو شیر کوو، دا به دا خلک وګوري. زه ستاسو نه دا یو وړوکی غوندې کې تپوس کوم، ته وایي زه هم د دیر یم او په دیر باندې تاسو دومره خفه کېږئ او دومره مینه او دومره محبت ستاسو د دیر سره دی، نو بیا څنګه تاسو په سوشل میډیا باندې راځئ؟ تاسو به په کار ده چې وینا کړي وي او هغه ستا دا خبره نه وي منلې، یو ځل به بیا ورغلی وی که نه، تا به بیا د خلکو ته به تا بجای چې تا د دیر پرتوک راواغستو په چینار کې دې پورته ځوړن کړو، په کار ده تا به د دیر دې خلکو ته ویلي وی چې دې الیب خان ته ما یو ځل وی دوه ځل مې یو منټ جی چې خبره پوره کما، چې خبره درته پوره کړم جی، او دا الیب خان زمونږ د دیر بې عزتي کوي، نو که د دیر دا خلک ستا سره نه وي ولاړ، د دیر دې خلکو په تا ننګ نه وی کړی، په تا یې غیرت نه وی کړی، نو تا ته حق حاصل و اوس تا خپل پرتوګ راواغستو په خپله دې په چینار کې ځوړن کړو، نو د دې الیب خان زما خبره خو واوره اوس غوږونه کولاو که زما خبره واوره جی، ستا سترګې شته، سترګې دې شته جی، بالکل تا غوږونه دې شته، غوږونه دې شته جی، چې ما پینې د دې نه مخکې چې کومې ویډیوګانې دې جوړه کړې، هغه وخت ستا غیرت چېرته او تلاش والا اے دیروجی، هغه وخت چېرته وې چې دا ښځې ګډولې او یو دا ملاوېدنه، ته چېرته وې؟ تا نه اورېده زه به درته درخواستونه درکوم، دا الف خان چمچې خو ډېرې زیاتې دي. یو منټ جی، یو منټ جی، دلته چې مونږ خبره کوو که نه، مونږ تنقید باندې اصلاح کوو، مزه اخیستې
زما ها یو وره جان حبیب صاحب کستا واورا مقصد واورا دا چې اورا ما الیب خان، الیب خان نو الله په سر حاضر ناظر دی چې الیب خان زه نه پیژنم. دغه نه نه ویډیو مې تم نه ما پیژنې، وسوته زما خبر اورا، زما خبر اورا، جی نه ته پیژنې نه دا روغ جمیل روغانی پیژنې، تاسو یوم نه پیژنې، تاسو ګوره ګلوان شو استرګم تاسو بندې شي، نه نه وګونم نه تاسو بندې، جان حبیب غیرت وخت کې، غیرت وخت کې تاسو پټای په سترګو ولګوي. ګوره ته الفاظ شي کم دي، الفاظ ما نه ما نه غیرت از دک ما نه ما نه، تاسو د خلی خبرې کوي، تاسو د خلی خبرې کوي، زه ده یوم په خپل غیرت باندې خبر کوم، عملی کار کوم. جان حبیب صاحب په سلام باندې په سټوډیو کې نازي، زه تاسو ته احترام ویمه، زتا ز تیز خبرې نه دا دې چې ما ته وي، تا په خپل پرتو په خپل کوس کو، دا سره سړی ته خبره دی وکړه، دا ته کوم جی زره ته د دیر خبره کوم، ته زم د دیرې منو، زم د دیرې مکنه، نو دیر زما اوس تا په شریک کم د دیرې، تا د دیر، تا د افغان متعلق سو ویلې، تا کله را پاسې دلې چې افغان ته غلطي، نو علم خان تا کله ویل دی ما ته یو ویډیو دی راولې کا کنه ته نه خبر، ته نه خبر کارونه کړی دي، نو په کار ته کم دیر وچی ته ویلې چې تراش زما څخه ودرېګه، ما دې روزي ته دا ویډیو ده کنه، دا پتل لار شمه دندورو غو ما ته ملګری ته لار شمه، واړی ته لار شمه، زما دا سوشل میډیا ده په دې ځل لګیم کنه، چې ته نه ګورې دا غیظ دي موار خو نه ما، چې تا چې تا جمیل روغانی ته ټلیفون کولو، دغه د جمیل روغانی سره په سټوډیو کې زموږ سره ناشته، چې دا دې پتا ته دومره پته لګی چې هغه ډیر ته لاړو په ډیر کې هغه څه وکړه، هغه ته ته پته لګی او بیا ته هغه چې کم کم زیاته تلې ته هغه ځګی ته ټلیفونونه مکه رودین خدا معلومه چې استاد دا خو سره خپل ذاتی څه مسله ضرور می، ته به زمونږ ډیر ولې بتانې دا دا زما خبر اورا، زما خبر اورا، دا چې جیل ته تلې او ما سره زما څه مسله وا، دا زما خور و سره چې مانی ولې وا، دا څوک وا جواب را کنه، رور مې هغه بس تاسو ذاتی استاد هغه سره څه کار څوک وا، نه وا خدا هغه ته نو ته خو خپل څنګه یار درته درته جان حبیبا استاد دالې چې یو ته په خلکو پسې دانمونه الفاظ کې نو جیت لډیر وړه خبره ده، جیت لچې کوم ډیر معمولی خبره ده، څه شي ده څه شي ده څه به وکړي، ته په خلکو پسې دال افغان، ال افغان ما ته ګوره، دی روغانی صاحب ته څومره روپۍ ورکړ دي، ته دینه ته پوسو کا دا هارونه او ته چا چول اټی نشتا رول ولې نشتا، ټول یې ټول یې ټول نه پد کړ دا، ما پد کړ دا ترا دا ویډیو نه مې دا ویډیو دا ویډیو سرکار شته خو زه تا ته ویما، و څه درته خیر، و څه درته خیر، غیرتی غیرتی صبر وکا، اے پښتون صبر وکا، اے تا نشي ما هم دې راځه، تاسو ته ثاني مو ګورې دا نور ته ثاني مو ګورې، ته څنګه غیرتی جان حبیبا زه درته خیر، ورا زمون ته تاسو زه درته خیر کنه، خبري واره مال زما دا خبرو جواب راکا، زه تاسو سره زه تا ته خیمه، زه تا ته دا خیمه چې تاسو مچا لکی ته کې کنه، تاسو زما بچی نه د نو سو په ځای نظر تا ورومه، ټیک دی تعالی شي ورس لا خبر سو وي، دا خبر سو وي، دا ورا دا ما ورې دني دا ویډیو ما سره ده کنه، سبا به نه نور به غلې تیر دي، نور دا ورا وکنه، زه نور دا ورا هر سړي ته خبرې ده کنه، دا نور دا راځي چنګي کې لګي، اسه دا افغان خو دې کولې لګي، زه دا ورا دا سو وي لګي، دا جانبی بستا ما ولې نه ولې دا استعمالوا، ته چې ما دې پر ټوک دې کوسکو، نه نه دا ته چې ما ته وې پر ټوک دې کوسکو، دا ولې ما ته ته غلطه خبره کړې و، نه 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 تاسو ته مالې دي، زره ته وسر مې ما، زره ته وسر مې ما، ته وې زره دې ما، او زم د دې پښتو خبره کوم، زه د دیر خبره کوم، زه د غیرت خبره کوم، تاسو نه د افغان خبرې نه سي، اے جان حبیبا زه تا ته دا خبره کوم، وسیم د ته ما مخکې مې ته ویلي، وین تاسو چې دا کوم ویډیو وکړه، په دې ویډیو باندې د ډیر نه پرتو غوته د چینار په سر کې جوړن شو، زه تا ته دغه خبره کوم، نو زم د تا ته نو زم د تا ته ویم چې دا چا ویستو دا هغه پسې نه ما پسې راځي، چې ما خو دا یو ویډیو ښکار کړل، دا سیس درګاو ویډیو هغه کړ دی، هغه ته تاسو سمون نه ویل، ګلونو هارونو دا چوي ظالمانو پرتو کوم کوزي او هارونو مو دا چوي، جان حبیب ما زما یو خبره وره، پلیز زما یو خبره وره، جان حبیب ما زما په خبره ځان پوهه کړل، کام ډاون شه، کول ډاون شه، ګوره د سکار دې ما چې تاسو ته کالو کو، د دې خبرې مقصد دا و چې داخل لکه ته چې څنګه په ډیر باندې خوګيږي، زوريږي، خپکيږي، د قشان ته پیدا پسلې وهابم دې کنه، ته خوده قسمه پوښولي ما بل اول دې پسلې واپس کړې وان ته لاس چاو، خو دې څه خبره ده چې دې سره په دې باندې وایي تاسو د الفاظ
اوازم کټکیږي لګیا دی. جی خالد خاور صاحب تاسو ته زما خیال دی بیا کال راغې تاسو دغه کال کټ کوي دې خبر وکړي. خالي خوري سي بابا سي جانبيب ماما يوم منت جانبيب ماما زما په خبر عليك کال مکو یار جانبيب ماما زما په خبر ځان پوي کته ما خپي جنې زتا خپي جنم جی جی د دې ډاکټر پزلي وهاب مقصد صرف دا ده چې ورورا تاسو چې کوم الفاظ استعمال کړی دي صحیح شو دا ډاکټر زه پی جنم زه پی جنم والله په بالله په سمت الله چې دالیب خان نه پیجنی زه دا ډاکټر پی جنم زتا پی جنم تما د کور پی جنې لکه څنګه زتا پی جنم دې کې دا ډاکټر څه د غنښتا ډاکټر صرف دا وایي چې کم اس کم تاسو چې کوم ویډیو کړی دا پاغي ویډیو کې چې تاسو په غوسه کې کړی دي تاسو د عمر خبره ده پوښولې یا تاسو غوسه به وایي په غل پازو باندې زمونږ د ډیر لکس پکاوي شوی دی دا ډاکټر د خبرې مخه خوري صاحب تاسو بس صحیح شو صحیح شو زمو تاسو وایي جنابي ما یو می جنابي ما یو منټ نه دا ډاکټر علی خان پیجنې نیچر تلې دلې نو سر ملاو شوی دی کسان کتنه ډیر د مور نه پیدای ډیروځي دسی دا ډاکټر دی دسی زیما دسی بل دی دسی بل دی د خپل بے عزتۍ خپده د خپل ځان بے عزتۍ نه زمونږ د ټوله علاقې نو خیر مهرباني وکړئ لګو گزارو کوي غوسه صحیح شو صحیح شو وس ووري زه تاسو ټولو ته دا ویم چې ما ته دا وایې چې زما ویډیو چې چا کتلې د ټولو نمخ کې ما ویل دي چې پہلا لعنت دې پمای تاسو اوریدل دي دا زما پښتنو زما د زړګي سرونو تاسو دا شی مه وایه چې یره دې د دل بے عزتی کړ دا ما د خپل بے عزتی سٹارټ د خپل ځان نه اغشته دي زما دی روجو زما زړګو ما سٹارټ د خپل ځان نه اغشته دي زما ویډیو وګورئ اول ما دا ویل دي چې لاول لعنت دې پمای پدې چې زه تاسو نشم کولای زما سوک ناوري نو چې اول لعنت ما په ځان باندې کې خو دو نو د دې مقصد چې زه بے غیرت شوم کنه دې خبره ته عبد الوهاب صاحب تب دغه غور سره واوره زما ویډیو ز د دیر یما په دیر په نوم باندې مرما ز پختون یما د پختون په مرما باندې مرما ز په پنجاب کې اوسېګم ز پنجابې يم نه زما پنځه کال شوی دی دلته ز راغلم پنجاب ته او پنجاب ته راغلم د خیبر پختون خوا د خلکو د پر راغلم او تر اوسه پورې چې سکو مغه الله خ پوي کې لګیا 100 ورځې کې بمدغه سیستم یاد کې با تاسو ته پختانه راضي او ازما بنه هغه کسان هغه د مختلفو علاقو نه زما دا وینا دا مقصد دی چې ټولو نمخ کې خوري صاحب تاسو هم تاسو ټولو ته چې زما ویډیو وګورئ چې کم سٹارټ دا هغه اول لعنت څوک په ځان لیږي اول لعنت ما په خپل ځان لیګلې دی د بے وسۍ چې یو سړی ما سره نه زما کوم ما سره څه زیاتې الف خان ما سره څه دوسه دښمنی ما ته دی وای چې را جان تا زما څه واپس والله ما ته دا کار چې الف خان کوي او بار بار دا منکیږي او د هر طرف نه او ته خلک راځي دا تاسو خبرې د دې شنو خو واسکه چې ډیر ټولو نه زیاته پیسې د ډیر ناراضي د ډیر د خلک دا بار ملک کې دي د دې تک را تک د دې ناستا پاستا د خپل ور زما پرسنل تاسو یادوي پرسنل بز څنګه ونه ویم چې د روغانی صاحب په ځکه د ناسته او د تاسو دا خبرم زه کوم که تاسو دا وایئ چې جنابيب نوم نه دی اغشته یعنی لار ولا ګوري ګدر ولا ګوري نو هغه خبرم زین نه پدیو باسي چې د دې شپږ زره ویډیوز دي د دې الف خان زما متعلق چې دې څومره ویډیوز هم کړ دي دې کې دي یو ویډیو د سره وبا سي تاسو ټول کسان چا کې زمانو ما غشته زمانو دې چرته نه دی غشته زه بار بار اخلم دې زمانو نه دی غشته دې یریږي د سترایک نه دې یریږي د فیسبوک د انکم نه دې یریږي د یوټیوب د انکم نه نه زما د فیسبوک نشته نه مې د یوټیوب نشته او نه دا ګټه خورم کما یو کروڑ فالوورز هم شي زه د یوټیوب ګټه نه خورم زه سټریک زما بل خبره دا ده چې دې سړی یو ځل نشو دوه ځله نشو درې ځله نشو او هر ځل دې د یوازې د ډیر نه دې د 400 دښمن دې د مردا دې د 400 کې د سیو کی کنه دا بل ورسې په دزي وشوي دې په خپل کور باندې د تا په یو ما د یو سړی خصلت خاصیت معلومولو لپاره ولې دا غ سړی سرینځي چې کم سړی داغه کار دسی داغه روزګار دسی او یو سړی بدنام شي ما دروغ ویلې دا ویډیو کوم چې دال افغان سره ما جوړ کړو یو منټ مناب صاحب تاسو دا مایک بند کړه هغه په خبرو کې خلل لازم مناب صاحب مایک بند کړئ تاسو جی ډاکټر صاحب مایک تاسو بند کړئ هغه خپل خبره ختمه کی بیا تاسو خبره وکړئ مایک دې بند کړه ډاکټر صاحب
جان دا حبيب بای تاسو خپل جان حبيب بنکي بای دا وای چې جان حبيب بېما بای دا وای چې زه پښتون یم او زه دې روجه ما منا په دې بای ننګ کړی دی منا بای منا بای تاسو زه په دې خپل ننګ نه دی کړی چې خپل خبره پوره پیډه و تاسو وکړي بېما تاسو زما آواز نه درځي منا بای ډاکټر صاحب وای چې تاسو لږ صبر وکړئ جناب صاحب بخپله خبره وکوي بیا تاسو خپل خبره ورته په تسلۍ باندې وکوي تاسو اوس وای هغه ډاکټر وای چې تاسو مایک بند کړئ جی جناب ما وای زما د وینا دا مقصد دی چې کم وخت کې دا سوشل میډیا او د دې او زما جنگ راتلو هغه جنگ سبب سو تاسو مچ سوشل میډیا اکټیو سي نادر خان هم ناشته نادر خان پکې زپی جنما دا خور صاحب پکې زپی جنما ما ته تاسو دا وای چې د دې سره زما جنگ په سر راغلی دی یا د روپیوال مې کونو سره یوازې دې سره نه د ټول سره ولې راغلی دی داغه وجه سوا داغه وجه نن تاسو خبرې زما ټولې ویډیو غان تاسو لیدل دي بیا چې دې ما سره سکړ دي دا اغه جواب او ته ما دا ور کړی چې ما سره راشه او کینا او د دې شي صفایو کچ تاسو سره سس پروګرام دی زه د دې حقدار انم زور پسې کوړت لاړم او اگزیکټ په اغه ټایم باندې چې کوم ټولې دنیا او کتاغه ویډیو تاسو ټول وکړه آیا هغه وخت کې ما دروغ ویل بیا دې سړی تاسو ته زه د یو یو شي پښتنو خبره کوم دا کوم چې ما ته وی په چنار دا بل تواب دې کسې دې چې وی په چنار و درو زه درته وس خیم تاسو ټول ته پتا دا چې هغه ویډیو نه پستا کوم چې ما وکړلا او هغه نه پستا دې قران خوړو د خدای قران کې خو دو ماشومان را وستو داغه په سر قران خوړو دا هغه نه فورن پستا یو ویډیو دې جوړه کو دا هغه خزل پیسې ورکولې آیا تاسو کاکیانو ما شومان وی تاسو نه پوهیدئ چې دا کار وکړو قران د پاسه دی غلطي وکړلا اغه نه پست بیا د دیروجو مسله رااله اغه اف آی آر کې دی دا ویل چې دی زما خزه تخته ولا دی زما باندې دا الزام چې یو سړی دومره وګورځي کې کاغه اف آی آر تاسو غواړي زه سبا په خپل پیج باندې لګوم هغه تاسو غور سره وګورئ چې هغه کې دی ما باندې سیل الزامات لګول دي تاسو ولې یو پړ سړی پسې یو غل سړی پسې تاسو دومره منډه راغشته دا چې غلط غل نشي ویلې دا زه واحده که تاسو وای زه په تاسو فیصله نکوم په سلورم تاریخ زه لایف راځم د دې چې څومره فیک فالوورز دي دا الف خان څومره فیک فالوورز دي څومره کسان دي یا کم کسان چې د سبب په دیر کې دي ملاتړ کوي زما سلورم تاریخ من چې زه لایف راځم هغه کومنټس به وګورو زما او تاسو فیصله به هغه کومنټس وکي چې زه سبا هم لګیا یم زه په حق یم کنه یم اوس ته ما مګرم وا چې څوک هم نه ګرم او نه زال افغان ګرم وما ٹھیک ده ستاسو د خبرې مقصد دا دی چې په چار تاریخ باندې و تاسو راشي او هغه دود کا دود او پانی کا پانی بشي نو بیا به تاسو پیسې لو زه به تاسو ته تاسو ته الګا کال مکو چې څوک کم یی جانبی ماما یو خبره زکومه زما جانبی ماما زه یو خبره کوم جی یو خبره زکومه تاسو یو مهربانیو کوي زمونږه زما خو پرسل تاسو په پرسل تعلق ته تاسو صرف زمونږ د لای په وساتت سره دایو خبره وکوي که زما د دغه خبرونه د تالاش خلکو ته یا دیروجانو ته یا وات ایور ارسو کی په دیر کې زما د خبرو مقصد نه او دی خلکو ته ګوره جانبی ماما ځان پدې خبرو باندې پوهه کوي دا سوشل میډیا کې تاسو یو یو لپس چې کم دې دا ګین کیږي نو تاسو وایي چې هر پس لواب سو اتیا تاسو پرې پروګرام کې دا خبره کوم زما پرې خبرو کستا تاسو زلونه در دېدلې بای زه په خپه يم زه په درنه بخنه غواړم ته پوهه شه الف خان پوهه شو کار دې پوهه شه زمونږ موسم چې کم دې د خپل خاورې په عزت او په ناموس له کسنګ کې پتا خوږي ګو دې سي پزان خوږي بس دغه زمونږ صرف زمونږ د الف خان سره سکار نشته ډاکټر سي د مقصد دا دی صرف دغه دې کده غي خلک یو جی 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 حکم خوري صاحب زه تاسو د پروګرام ته وسط سره بیا م زده ویم ک دیو چرتا غلط پوهې شوی یا په دې پوهې شوی چې زه د دیر د زمکه سپکواله کوم نو زما پاک پاک پروردگار دې زما بچو کی چنجی واچي زما په وجود کې دې چنجی واچي یو نمبر زه تاسو صدا خبر کوم چې د ډیر سپیته هم زس پک ګورما الله پاک پروردگار دې ما تباہ او برباد کی یو نمبر دویم نمبر خبر ادا دا کسو غلط پوهې شوی زما تاسو خبرې په بنیاد باندې که زما په خبرو باندې سو غلط پوهې شوی
چې ما ته لاشتا یا دیرتا یا بلزی ته کنزل کړ دی یا بدرد می ویل دی یا ځان ته می لعنت ویلې دی او که هغه پی غلط کپویږي خو هغه یو مقصد دی او که نه هغه په ذهن کې داسې مقصد راځي چې یاره ما دیرته کنزل کړ دی نو ما خو یو قسم وخوړو بل زه د هغه څخه کسانو باقي بافي غواړم که هغو نه یي پوه شوي او هغو صرف دا وایي چې یاره ما د دیر خلکو ته کنزل کړ دی یا دیر سپک زه به دیر ته څنګه سپک وګورم خو بهر حال بیا به هم زه مافي وغواړم که کم سړي زړه ازاره شوی په دې باندې په نه پوهېدو باندې یا زما ویډیو مکمل نه کتلو وجه باندې جان حبیب صاحب ستاسو ډیره مننه جان حبیب ماما ډیره زیاته مننه یو منټ ډاکټر صاحب ابل اورز هم دا پزلی وهاب سراتی صاحب په دې سټوډیو کې اقرا قرد کا څه شعر یا تاز 400 دی والا هغه صرف یو غلطه خبره کړې و مونږ باندې لان تانو ویلې چې ورور ته سو کې چې ته په دې روزو په سیدا خبره کې زدر ته پرسلی زدي ډیر مشکور یم چې مونږ ته راغللې ګورې د پزلی وهاب سراتی د دې سټوډیو مقصد حرام بالله دا نه دی چې مونږ د چا په صفای کې خبرې وکړو صرف ستاسو ورژنه مو اورېدو او دغه یو خبره ته کوم چې دا وایي جی جناب صاحب یو سوال کوم جی جناب صاحب ته د دې مافیا خلاف راوته د دې دورو په بیکونو خلاف راوته ټیک تا او الته پکې سید ولی شاه خو زه پیژنم دا کوټه پکې ورسېد او یو منټ واو نادر خان صاحب ګورګه ور د ډیره خسته خبره دی را یاد کا قوري صاحب بخنه غواړم مال لك یو منټ نادر خان صاحب یو منټ جناب صاحب د نادر خان صاحب لا د دې خبري جواب ورکړي خو زه تاسو ته یو ورځ د تلرمه جناب صاحب تاسو مهرباني وکړئ دغه کوم ویډیو تاسو کړی د پدې باندې بیا په ګروپ کې خبري وکړو تاسو دغه ویډیو ډیلیټ کړئ بیا به خبره وکړو نو تاسو به زمونږ رهنمایي وکړئ مونږ به تاسو رهنمایي وکړو دغه ویډیو چې تاسو کوم کړی نه نه که په دغه حساب باندې زه ډیلیټ کوم زه د الف خان سره ټټو خو نه یم او نه د الف خان غلام مونږ نه الف خان ما په پیسو اخیستې شي نه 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 دغه د الف خان تا چې کوم د ډیر خبره وکړه دا غي مې وویلې باقی ویډیو ډیلیټ کول خو د سیده چیز ده الف خان په خپل کې مې سملې دا کار را سره کوي دې د پاره ما وختم دا ته دا وایې سید ولی شاه سره د سید ولی شاه د خور مور تصویران چا غشتي وو اته دا شو نو اې دیر والو هغه سوق هغه کسان تاسو په سو وکړه هغه چغي والي دا غي پلار چغي والي هغه خاندان چغي والي تاسو سو وکړه د خلکو د کور تصویران چا غشتي وو دا نادر خان چې سوي صحیح وای کنه هغه جواب نشته د دې جواب شته د سې سرین زې د مردار سړی د سې د ګنګم سړی سرین زې او چې کوم ستاده وطن دی دا د سید ولی شاه چې کوم دی دا هغه د کور فوټوان وښته شو هغه له تاسو سب سم لا تر مو سره وکړو تاسو کوم څه سزا نشان لا او د الف خان لو ورکړه هغه د هغه سره دښمنی و جان حبیب صاحب کته غواړي چې زمونږ د دیر د خلکو مرسته ستا سره ای زمونږ کومک ستا سره ای نو د دې خبرې دا طریقه نه ده کړه تاسو چې څنګه وای مون تاسو ته وایو تاسو پاغه باندې یو تومت لګولې یا تاسو سره سپروپ دی یا ټیک وای دارا ته وای یو منټ دا وړې دیر کې دا کچر ته په انګلند کې دا په دیر کې دی جی په دیر کې دا دا سید ولی شاه د وړې د دیر د کنا چرته د انګلند نه راغله نو مونږ اوس دا کرنٹ ایشو یاد دا کوم چې د الف خان او هغه لاړو غرق شو دا غي خور هم لاړو غرق شو هغه د روزې نه دا دا غي پلار هم د روزې نه او الف خان بزرګ دی سلام او تو کما پخپو د دم مقصد دی نه نه زنده باد الف خان زنده باد اس شاولی سید ولی سجه مړه بس کنسل یو کده خزه د کور فوټوانه ولا ویسته شایک دا د دې روزې نه هغه غریب دی خراب ساتي سی بیا وير ګوره جناب صاحب د ویډیو دا ویډیو مقصد دا ده کنه د چوي ډیلیټ کړئ نو د دې نه بیا خلک کلیپونه جوړي تاسو په خپو یا یوټیوب لای ورکې او قسمه قسم د دې بد نو نو دا جوړ کی کنه خاص خاص زیره بتراوالی او دې سه جوائن به کی او هیڅ خبره تاسو ته ټګرام نه ده تاسو بیا هم کولای شئ یو ارز کوم ډاکټر صاحب دا دیر چې کوم دی کنه نو څنګه چې په جنابیب صاحب خپکیږي د دیر په عزت باندې دغه شانته هر یو د دیر اوسیدونکو چې دغه د دیر په عزت خپکیږي زکه خو نن جنابیب صاحب دلته مونږ په دې پروګرام کې په د باندې تنقید وکړو مونږ د الفاظ اوریدلی د الف خان د خبرو یا د ویډیو دغه هم ته علم هم نو دا مې هم نو اوریدلی خو په دې پروګرام کې رالم بیا به دې مسله کې درې کسان دي یو جمیل صاحب دی یو جنابیب صاحب دی یو الف خان صاحب دی
دا اختیار نه دوی سره شته د دیر د پیسو کولو نه زما استاد سره شته نه د خاوري صاحب سره شته په دیر کې خپل جرګه مرکه لري ډېر عزتمن خلک دی پکې دا خبره چې کوم تنو نن سبا میډیا دا میډیا ته دا خبره رااله نو دا خبره اوس دا موضوع په دې ټیم باندې چې کوم دا نو دا ختمه کوي د دې لپاره بیا یو بل سره رابطه وکړو د غدري کسان دا یو ویډیو خبر نه دا رحمن رحمان سه دا یو ویډیو خبر نه دا د وخت سره راوړل زه یو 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 تپوس کوم زه یو تپوس کوم چې دا راته وایي چې د الف خان چې کوم وخت د دې خځې د روجي نه تلاشي نه تپ انټرویو اغشتا نو دغه ابل ورځ د جمیل روغانی نه راغله د جمیل روغانی نمبر مو سره او د نور خلکو نمبر مو سره دراګه دا دا وګوره یو منټ یو منټ ما ته دا وایي یو منټ یو منټ یو منټ د یو ما دی وخت دی وخت دی سړی دی الف خان شیرپاو چې دا ویډیو تلاش ته خزینه کوله نو په تلاش کې دومره سوک نو څنګه چې هغه خزه وایي چې موږ یو منټ او بل خبره دا یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ یو منټ چې کوم وخت کې چې دا تلاش ته راتله دی روغانی صاحب ته ټلیفون ولې نه کولو چې دا دی خزي ویډیو وکم او که ونه کوم دا دی روزی دا آیا هغه سره احساس نو دی روزو هغه کم ځین راغلی د زګیدلو خلکو نه راغلی او ډیر تعریفونه کړي او ډیر عزتونه کړي ډیرو خلکو بوله نمبر یې ورکړي دی یو تم ټلیفونونو په چې دا خزه راغل دا خزه به زرګاو خلک ګوري جان حبیب په دې خبره کې هیڅ قسمه حرج نشته یو سړی د دیر دی یو سړی د چترال دی یو سړی د افغانستان دی هغه که د خپل بیوسۍ دپاره د چا نه سوال کوي د چا مخې ته په ویډیو کښېني په دې کې څه حرج نشته جان حبیب ته ټیکوي چې زه کمیشنی ما ته ټیکوي خو زه تاسو ته یو خبره کوم چې ما ته هیڅ مو وایا ما ته هیڅ مو وایا جان حبیب هر خبره د خېټې نه مکوا ته هر خبره د خېټې نه کې او دا یو خبره ته کوم چې تاسو په ډیرو خلکو پسې جان حبیب خبرې کړي خو د ډیر په خلکو پسې به ما خیال دې تاسو ته ولا نه زلي جان حبیب دا یو خبره ځان سره واوره په کولاو غوګونی واوره د پروګرام نه تختمه پروګرام مونږ تا ته از اے برادر لیوی تا په خپل خبرو په دغه خبرو تا ته دا اندازه وشو چې تا غلطی کړې ده خو ته دغه ویډیو نه ډیلیټ کې د ډیر خلک چې کم دی دا به تا ماپ نه کی ګوره یو خبره ته کوم جنابی به ته ډیر غټ سړی تاسو به ډیر غټ خلک د سره تاسو به ډیر پاور اف سپیچ حضرت دا یو خبره کوم ته په هر سړی ګوته مچو ته څوک په کمیشنی څوک پنه هر سړی ګوره په میډیا داسې نه جنابی به چې هغه را پاسي او مای کې خولې ته نیولې او 25 روپۍ اخلي یا 25 پرسن اخلي هر سړی به ګوره د الف خان په شان تی نه چې هغه ګوره ستاده خبري جواب نه درکې هر سړی به ګوره دومره بے وس نه چې هغه تاله جواب درنه کی جان حبیبا په خپل ویډیو باندې دی نظر سانی وکا جان حبیبا دا کمی خبرې دی د دیر په ولس پسې کړي په دی باندې نظر سانی وکا ته وی چې د پلان کې زګینه خزه تلې دا په بولقه کې وته ناسته تلې خودته په بل شکل باندې شوکه دا به ته په 4 تاریخ باندې پروف ثبوت پخې جنابی به تا ثبوت و نه خو نو د دیر د اولس پتا ما خپل کی یو خبر ځان سره په کولاو غوګونو واوره د دیر د اولس پتا ما خپل کی ما غو تا ته ضروري په جوړ باندې خالد خاوري صاحب ته پروګرام تراوستي تا دلته څه خبري ومنلې اوس نه منی خو ته بیا هم د خپل خبرو نه ډیر تیزي او ته بیا هم زما په کور کې ما ته ناس او ما ته تلاش کې ما ته ډیر ډیر کې ټیک تا د دې خبرو جواب زه تعالی نظر کوم په سکرین دا به وخت ثابتې وخت پتا ته خې وخت پدا خبرې ثابتې چې تا یو مرجی وخت پدا خبره ثابتې چې تا د ډیر نه پرتګوستو د چینار په سر دی خو دې دا خلک بر دې پیسې لکې جی جی بازان سي زه یو خبره کوم ډاکټر صاحب ګوره زه به خپل حکومت ته مطالبه کوم چې د دوه په میکونه والا او د نام نهات صحافیان بین کی د خبرې په چل به پوېږي نو د خبرې په انداز به پوېږي نو او وسان کار دی بازار ته واشه چاینا مایک راواله ازمنګ د پښتنو نه دی پټ کولو وستو په پوره دنیا کې دی موږ په شرمولو وشرمولو وې د خیراتیان دی پښتنو تور سری میدان ته راوسته هغه تور سری چې په وو تامبونه شاته نسی هغه کیمره ته راوسته
هغه شیشه ته مخامخ کړه. نادر خان اوه خدای حکومت نه ډیمانډ کوما چې په وړاند پدې سیشن والے پلیز یو مه نادر خان یو مه مسالې باندې سیشن والے اده نام نه حد دا نام نه حد مې کول ولا صاحبجان بلکی پدې باندې بین ولګي نادر خان صاحب پاکستان دې کر خان نه پرسان دې نادر خان صاحب نادر خان صاحب خاوری بیزتی کې دام کوا او هغه راځي او بیا هم د هغه د پاسه بیا هم کوي چې په ګوله سره مې زار څه ضرورت ته ډاکټر صاحب په هغه چې په هغه طریقه باندې سر کړه او خالي کوي چې په طریقه باندې موږ بیا هم ډیلیټ کولا نه نه موږ په دې نه جهاد کو دي خلاف دا کو مې کو نو ورته کم دي دي خلاف جهاد موږ شروع کو چې دا بند چې دا خان صاحب مختاري په خان صاحب نادر خان صاحب دا کلس پیری دی پروگرام ته د سیراشي کنه او دا لس پیری غلط الفاظ استعمالي زموږ د خلینا دا خو بل اډیر غټ سړی خو زمونږ نور خلکو ته هم الفاظ غلط غیر پارلماني الفاظ به زما د خلینې چا نه اوریدلی نه غیر پارلماني الفاظ چاته استعمالو کدا یو سړی نور ویډیو غانی وکی بیا به ته هم غیر پارلماني الفاظ نه استعمالو خو خو چې څومره بیزتی کوي دا غیب ته تاسو کو جنابی پہ پتہ لگے خبر عالم نہیں ڈاکٹر صاحب دونوں ننگو کو ادا سے بیہود الفاظ خلکو استعمال کر چاگا خود الحمد للہ زمنگ اسٹوڈیو شان منگا الحمد للہ دونوں بداخلہ کی نظر کڑی نور رحمان صاحب خبر وکلا زمنګ پدیر کې ننګیالي پښتانه غیور خلک ژوندري زمنګ خپل جرګه مره کلرو د سه خلک دا کم باس چې کوي د دې تپوس ډیرواله کولم شي او ان شاء الله و بم کی زه دا یو خبره کومه تاسو د 25 ریالو د 20 روپو د مای خبره کوي تاسو دې تم سوچو کوي زمنګ بدر کې ډی بای جان دے داغه کوششون ته تپو سوچو کوي د ډاکټر صاحب ته وګورئ د سواتی فاونډیشن ته وګورئ الیا سہارا تو گورے قسم دے چوتا گور مال جڑا راج سلوٹ تو کم الیا سہارا تا زمن دیر دے سے خلق نہ ڈکتے پر دے کے حصہ اغنش تبئی چ او سڑے لا داغا مجبوری داغا بے وسی بے وکسی بے اغا کیمرے تزی او اب گون تب سے کتب گون دیر یادے غلط کار کڑے ٹھیک طالب خان شرف او سما اس تعلق نشتا ویڈیو گانے گورما او الحمدللہ چ داغا تا سودا یو خبر را لئی او دمر ہائی لائٹ کوئی تاسو خدای هغه ټول هغه خلک له سره کورونه ساس کړی یار یو مينټ صبر وکړه ابو ازان ابو ازان یو مينټ خبره خلاص یو مينټ ضرور صبر خبره خلاص کوسه نه نه ابو ازان درې ګټې مې خلاص کړه ستا د نظر خان او جناب خبره واغلی چې زه خپل خبره خلاص کړم یا خو دا چې خلاص دا خبره خلاص کړم چې خپل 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 خبره خلاص کړم چې زمونږ د خلکو مسله دا وه چې باید ډیر ته غلطي خبرې کړي په ډیر دی ماپی وغواړي مونږ ته ماپی هغه وي وغواړم ماپی او صاحب هغه خو تای خو کړې کار او هغه خلکو ولې زما وره زما خو له نادر صاحب راځي او ته به خو له سم ماته په پګ راځي تا نادر ولې پرشه نور ورځ دا موږ چا په کوټه کې نه ختم شو ڈاکٹر صاحب نادر خان دا یو خبر پرې دا غوره دیسی کار دے زجی سنگ پروگرام ترالا ما دا ویلی چی بای دا دی خلق کو نمونہ مالی وردی سی کار دے پوش ولی چی دا آسان چل دے دا لغڑ میڈیا دا سبابا
تاسو دا خبره وکوله یار چې په دیر ته کنځلی کړي پلانې ډینګې هوس خدای دې دسی کی چې شیر پاو دي چې کم دی نو هغه دی د ایدین هم دغه شي یا جان حبیب ماما دی خوای پاک دسی کی چې دې زمونږ د دې سر سکان شته خره پوشه غوبانه پوشه علیب خان پوشه جان حبیب پوشه سیرپ او سیرپ زنګ دغه مسله وای چې مونږ دلته کې مونږ ته دیر ته خبرې کولې پاغه باندې هغه دغه وکولو ز پرسنلی په خپل بهاب باندې ډاکټر صاحب تاسو نه یو زر پیری معافی غواړم هغه ستا سره لګه دغه وکوله خو بیا هم دغه د سټوډیو د کله پکې سکیږي کله پکې سکیږي نو ستا سره لګه وته میږي وکوله زړه نه معافی غواړم چونکه ما دا ویلې ډاکټر صاحب چونکه ما دا ویلې چې دا اور دی دا مسله دا ختم شي دا خلک خلک نه دی ډاکټر صاحب د دوی سره خپل خلک دی جی خالد خوري صاحب جی خالد خوري صاحب ستا یو جهان مننه او دغه د دوی د ویډیوګانې یا د دوی د طریقا یا د دوی د لهجه دا د مخکې نه ماته معلومه ده به هر حال کا بل یو سړی مراشي او دلته غیر پارلیمانی الفاظ استعمالوي نو زمونږ سره دغه اپشن چې د پروګرام نه کوس کو جان حبیب مونږ بیا هم نه دی کوس کړی د پروګرام نه هغه په خپله لاړو د پروګرام نه به هر حال زه ورته بیا هم ستا په وساته تو یم د نادر خان بھائی په وساته تو ته ویم که فرض که د علیب خان کې داسې څه خبرې چې هغه د دیر خلافی یا د دیر بې عزتی تی شوی یا د دیر بې عزتی کوي نو ته مهرباني وکړه مونږ پوه که په دې خبرو چې مونږ ستا سره په دې خبره کې یو منټ جی خبر وکړه چې مونږ ستا سره په دې خبره کې مرسته وکړو باقی الله په سر حاضر ناظر دی که تاسو تم چاته پته نه وي نو زه به دا کلمه په دروغ وایم که زه علیب خان پیژنم چې دا علیب خان څوک دی او دا څه کار کوي باقی دا جان حبیب چې لا دیره د سره لازما په واتس اپ باندې یو ځل دوه ملاقات شوه دی او کې دی شي د دنه یی نه دا سره دی یو منټ جی یو منټ جی دا وېما د علیب خان سره زما هیڅ قسم رابطه نشته د دی جان حبیب سره یو ځل دوه زما په واتس اپ باندې رابطه شوه ده لہذا زمونږ دلازاری شوه ده زمونږ بیزتی شوه ده زمونږ سپکاوی شوه ده زه وسم جان حبیب ته ویما که پرس کستا سره ثبوت ته سری نو ته به وروسته یو مونږ به دنه مخ کیو یو منټ جی بل خالد خاوري صاحب داغه دا خیال دی چې هر سړی مطلب دا دی دی سټوډیو ته راځي یا هر سړی دا مایک پیدا کړی نو دا خامخا یا د بې وسۍ نه یا داغه کاری لکه داغه چې دا الفاظ دي چې دا تاله کمیشن درکوي نو کم از کم تاسو وته وای یا زه بل وته ما خبره وځه ساتو کوم ګوري ډاکټر صاحب خبره کوم یو منټ جی زه وته په خپل وای ما ډاکټر صاحب پیمان زه امبیرس کېګم په دې خبرو قسم دې زه اوس بیا را سټوډیو پرې دم زه دا تداویم ډاکټر صاحب لاول نه خبره خدا دا دی نادر خان دا خبره شروع کړه ما دا نه کوله وختي خو به زما نادر خان دې نه ډاکټر صاحب دلته یو په دې پی ټی آی کې اوکسته سید ولی شاه تنوم دی د دې جانبي پسې ګوره جانبي خبره نه معمولی یو ویډیو کړی و د دې شیرپاو متعلق چې یاره دا شیرپاو دي دې شیرپاو پسې د تخبای نه د انګا د بنګان خلک را لګلو او داغه د کور تصویران داغه د خزې تصویران داغه لکه ماشومان په لارو باندې رواني اراميان وته پټ شو کرپ کرپ تصویران ته وستي داغه اغه اغه لکه دومره حد لټر ټارچر کړو چې اغه وی ویزه به په لایب کې خودکشي کومه او تاسو په ذات ته خدای مې دی قسم ډاکټر صاحب تاسو قصې نه خبر زه چې تاسو ته چې دا یو غندې دا یو زلالت دی دا یو بې غیرتی ده نو مقصد مې دا دی چې د جانبي پړکه خبره د چیرو رته یو ځنی درته تلوي او د دیروجو سره دا کار کړو د دیروجو خويندو تصویران درغست د جانبي چې په کم پلو باندې خبره کوي ډاکټر صاحب دا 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 اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو نمخ کې خوب سکرین ناس محترم ټولو مرګرو ته او د سکرین وړاندې چې څوک دی هغه ټولو ته نیکې له احترامات او د احتراماتو نه ډک سلامونه مرګرو چې کلام خبرې اترې کوي نو یو کس خبرې کوي چې کم کتون کې دی چې هغه اداغه په سپیچ باندې پیږي او هغه ته آواز کلیر ورځي دین را واستا سومالا د میک را کولو او د موقع را کولو یو جهان مننه د دون مصروفیت او باوجود تاسو پروگرام چې کوم ده نن نه نو د جان حبیب په باره کې یو د شیرپاو
علم خان شیرپا او پاوالا باندې دي تاسو ته پته ده چې موږ پښتانه یو بیا انسانان یو او د خویندو میندو نه پیدا یو او د زنانه ذات نه پیدا یو او داسې کور نشتی داسې خاندان نشتی چې په هغه کې زنانه نشتی په هغه کې مور نشتی په هغه کې خور نشتی او په هغه کې ترور نشتی په هر یو کور کې دغه رشته تعلق ساتي او دغه زنانه ذات چې کومه دی په هر یو کور کې رعایش بزیر دی دې کې داسې خلک شته چې هغه د ښه خاندان سره هم تعلق ساتي او په ښه علاقه کې خوشي خلک هم شته او د خوشي خاندان سره هم تعلق ساتي خو مطلب دا نه دی چې یاره یو خوشي خاندان یو سړي غلط کار وکړه او په هغې باندې ته خوا اوچاته ټول ګاونډیان چې کومه دی خیال لري د هغه په ایمانه په سر باندې هغه ایماندار هم راواخلي او کچرې ته ارتاو کړي او په هغه پسې داسې نازبه الفاظ استعمال کړي چې هغه خپلې له درا وستو نه یې څنګه چې جان حبیب ویلي ټیک د راتي وخوره یو بل سره په میک باندې او په فالورو باندې او دغسې د یو بل سره او په لایق او په کمنټونو باندې وران دي د دوه روپو د درېو ټکو صحافیان دي او میکونه یې راغېستې دي څنګه چې نادر خان بایي وي یا فضل وهاب بایي وي نو هر چا ته دا میک راغېسته آسان ښکاري خو دا خبرې کول چې کومه دی نو دا ډېر ګنده ځای نه راخېږي د دې سافټویر کول په کار وي او دا صفا کول په کار وي نو هله به دې قربان او به دې کچیره خوله باندې بیا وینا په کار وي علم خان شیرپا یا زنانه راوړې وه د تیر نه او یا یې د سوات نه راوړې وه او بېعزتي کړې وه خو دونه بېعزتي هغه نه وه کړې زه نه علم خان پېژنم او نه جان حبیب پېژنم خو د جان حبیب چې کومې خبرې اترې وې د دیر والا دپاره هغه ما واورېدې او زړه ته مې ډېر درد وک ورسېد وروره که څه مسټیک رانه وشو نو په شورو کې ستاسو د ټولو نه د ناستو ملګرو نه د کتونکو نه معذرت غواړمه ولې چې هغه داسې الفاظ استعمال کړي چې په دې ځای کې یوازې داسې ګانده خلک هم نه دی ټیک ده دغه زنانه به ګانده وه ځکه یې ګانده کار وکړ یا علم خان شیرپاو ګانده و ګانده کار یې وکړو خو ته خو ځان ته غټو غټو موچو والا سړی او غټو غټو بریتونو والا سړی د بړوا بچی ده شایسوب صاحب زمونږ په پروګرام کې غیر پارلماني الفاظ او اجازت نشته لہذا غیر پارلماني الفاظ چې کم دي دا وته په غټیم کې مام ویلې شو او غیر پارلماني الفاظ چې کم دي پروګرام کې اجازت مونږ نه ورکو لہذا که فرض کړه تاسو غیر پارلماني الفاظ استعمالوي نو بیا دغه د موبایل نمبر یا دغه د واتس اپ نمبر بیا وته پاغي وایو ان شاء الله هغه چې کوم خبرې کړې دي ته تسلی ساته شایسوب صاحب ان شاء الله ردی به مونږ ته پوس کو او دا خبر به مونږ اخرنی حد تر سو تاسو مهرباني وکي غیر پارلماني الفاظ چې کم دي دا مې استعمال وې دي اجازه ته چونکه پروگرام کې نشته لہذا زمونږ 45 منټ ته پروگرام زیات شو ان شاء الله خپن شي شایسوب صاحب ولکه دلته مونږ ردی خبر اجازه نه ورکو چې سړی دی دغه وکي او ان شاء الله دا خبر به مونږ سر تر سو تاسو ردی خبري فکر مکوې ملګرو په پروګرام کې دا څه خبره شوې چې اغاز تاسو زړه ته نه کوزي شوې په دې باندې ان شاء الله سبا چې علی خان د کمی زنانه نه ویډیو کړی دا الته بززم زبدا کې ویډیو کوم تاسو به اغه ویډیو هم اورئ دا سړی خبرې به هم اورئ دا ماشومان خبرې به هم اورئ او جنابیب صاحب خاورې صاحب غواړي نو جنابیب صاحب دی راولی چې دا غسه هم په دې حواله خبرې وکړو او دا وور مړشي دی وور له پوکی ور کول نه دی په کار دی وور پسې چخچی لګول نه دی په کار او دا خبره ختمول غواړي که ختم نشي نو دا به لکه داسې شي چې غرغنډې به وکړي نو نه ده په کار به هر حال په الله سپارم تر بل پروګرام پورې خپل قربه په زلواب سواتیل اجازه ورکړي الله په امان.